This is Winfield High School in Winfield, New York. دا وینفیلډ های سکول دی په وینفیلډ نیویارک کې. نیویارک د امریکا کنټري یو سیټي ده، یو ښار دی چې په هغه ښار کې یو ځای دی وینفیلډ، او بیا په دغه وینفیلډ کې یو های سکول دی چې د دغه سکول نوم هم وینفیلډ دی. نو this is وینفیلډ های سکول in وینفیلډ نیویارک. دا وینفیلډ های سکول دی په وینفیلډ نیویارک کې. خو ګرانو کتونکو د سټورۍ د شروع کېدلو نه مخکې، یعنی د کیسې د شروع کېدلو نه مخکې، لکه څنګه چې تاسو ته پته ده اکثر له به تاسو لیدلی وي، او که چېرته تاسو نه وي لیدلی نو تاسو به د خپلو ملګرو نه اورېدلی وي. کله چې تاسو یا هغې یو انګلیش لینګویج انسټیټیوټ ته، یو انګلیش لینګویج سنټر ته لاړ شئ، نو په دغه سنټر کې چې کله تاسو انګلیش زده کوئ، په هر یو سنټر کې هم نه وي، خو اکثر له په زیاتو سنټرو کې، په زیاتو اکیډمیانو کې دغسې طریقه کار وي. کله چې هغې ورته انګلیش ښایي نو هغه انګلیش ورته بیا په لیولو کې ښایي، یعنی اولنی لیول، دویم لیول، دریم لیول، څلورم لیول، پنځم لیول، دغسې شپږم لیول وغیره وغیره. نو هغه لیولو کې چې ورته کله انګلیش ښایي نو په هر لیول کې ورته یو یو بوک پړاوئ، یعنی په اولني لیول کې ورته بوک نمبر فرست بیانوي، په دویم لیول کې ورته بیا بوک نمبر سیکنډ سټډي کوي، په هغې یې پوهیږئ، په هغې کې چې کومه وکیبلري وي، پروناونسیشنز وي، دغسې نور چې پکې کومه اهم څه وي هغه ورته ښایي. نو په دویم نمبر لیول کې ورته بیا بوک نمبر سیکنډ ښایي، په دریم نمبر لیول کې ورته بیا بوک نمبر تھرډ، او دغسې په څلورم کې بوک نمبر فورت، په پنځم کې بوک نمبر ففت، او وغیره وغیره. نو مونږ هم اخیر فیصله وکړه چې په دې چینل د کومې نوم چې دی ELA بای کلیم، مطلب یې دی انګلیش لرننګ اکیډمي بای کلیم، په دې باندې به مونږ هم په دغه طریقه باندې اوس انګلیش زده کوو. یعنی په اول نمبر به بوک نمبر فرست، او بیا په دویم نمبر بوک نمبر سیکنډ، او دغسې تھرډ، فورت، ففت، او دغسې سکس وغیره وغیره. دا بوکس به په مزه باندې زده کوو. په دې کې چې کومه اهم وکیبلري دي، کومه پریزنټیشنز دی پکې، پروناونسیشنز دی، او نور چې پکې څومره اهم ارڅه دي هغه به مونږ بالکل په داسې طریقه باندې زده کوو لکه څنګه چې په یو انسټیټیوټ کې انګلیش اکیډمي کې زده کوي. او انشاءالله زه ګارنټي در کوم که چېرته تاسو دغه سیریز په صحیح طریقې سره وکړو تو ځان هم ترې خلاص نه کو، او په پوره دهان سره په دې باندې تاسو ځان پوه کو، د دې نه چې تاسو څه زده کوئ هغه تاسو راواخیسته په یو کاپي نوټ کې مو لیکل، نو د انګلیش زده کولو زه بیا تاسو له ګارنټي در کوم. زه تاسو ته په ګارنټۍ سره وایم چې تاسو به انګلیش ډېر په کم وخت کې او خامخا زده کوئ، خو صرف شرط دا دی چې تاسو به ځان نه خلاصوئ. نو ګرانو کتونکو په اولني بوک کې، یعنی بوک نمبر فرست کې اولنی چپټر دی، د هغې چې کومه ټایټل دی نو هغه ویلکم ټو وینفیلډ دی. ویلکم ټو وینفیلډ مطلب دا دی چې هرکلی درته وایو په وینفیلډ کې، هرکلی درته وایو، په خیرډالۍ درته وایو په وینفیلډ کې. لکه څنګه چې تاسو د ویډیو په سټارټ کې وینفیلډ زده کړه چې وینفیلډ څه څیز دی، په امریکا کنټري نیویارک سیټي کې د یو ځای نوم دی، او په دغه وینفیلډ ځای کې بیا د سکول نوم هم وینفیلډ دی، کومه چې یو های سکول دی. نو د قیسې د سټورۍ ټایټل دی ویلکم ټو وینفیلډ، هرکلی درته وایو په وینفیلډ کې. This is وینفیلډ های سکول in وینفیلډ نیویارک. دا وینفیلډ های سکول دی په وینفیلډ نیویارک کې. خو ګرانو کتونکو په دې کیسه کې، په دې سټورۍ کې درې کسان کار کوي، یوه جینۍ ده او دوه هلکان دي. د ټول نه اول دا د یو بل سره سلام وکړي، او د سلام نه پس بیا د یو بل سره خپل تعارف وکړي. د جینۍ نوم ګلوریا رایورا دی، او د هلک نوم باب لوګن او مایک ینګ دی. نو this is وینفیلډ های سکول in وینفیلډ نیویارک. دا وینفیلډ های سکول دی په وینفیلډ نیویارک کې. The boys are باب لوګن and مایک ینګ. هلکان چې کوم دی هغه یو باب لوګن دی او یو مایک ینګ دی، څنګه چې تاسو ته ما وویل.
The girl is Gloria Rayevra. جینۍ چې کومه ده هغه Gloria Rayevra ده. دلته اوس په دې وخت کې باب لوګن او مایک ینګ دا دواړه په یو ځای باندې ولاړ دي، خبرې اترې په خپلو کې کوي. نو په دې وخت کې یو جینۍ راشي چې د جینۍ نوم ګلوریا رایورا دی. لکه څنګه چې تاسو ته ما وویل، نو دغه جینۍ ته باب لوګن سلام وکړي. باب لوګن ورته وایي های سلام کوم. آر یو نیو هیر؟ آیا ته نوی یې دلته؟ باب لوګن وایي های آر یو نیو هیر؟ سلام کوم، آیا ته نوی یې دلته؟ نو دې په جواب کې ورته دغه جینۍ وایي ګلوریا ورته وایي یاف آی ایم، هو بالکل زه نوی یم دلته. آی ایم فرام نیویارک. یاف آی ایم، هو بالکل زه دلته نوی یم. که چېرته تاسو ته هم دغسې څوک درنه تپوس وکړي چې آیا ته نوی یې دلته، آر یو نیو هیر، نو بالکل تاسو ویلی شئ یس آی ایم، او بالکل، هو بالکل. د یس آی ایم په ځای باندې تاسو بالکل ویلی شئ یا آی ایم، هو بالکل. د دغه مطلب دا دی چې او بالکل. او تاسو یاف هم ویلی شئ، یاف هم ویلی شئ، یا هم ویلی شئ او یس هم ویلی شئ. لکه څنګه چې ورته ګلوریا وایي یا آی ایم، هو بالکل. آی ایم فرام نیویارک، بالکل زه نوی یم دلته او زه د نیویارک یم. نو د دغې په جواب کې ورته بیا باب لوګن په دویم نمبر وایي او ویلکم ټو وین فیلډ، هرکلی درته وایو، په خیر راغلی درته وایو په وین فیلډ کې. څنګه چې تاسو ته ما وویل چې وین فیلډ د دغه سکول نوم دی. نو د دې نه پس وسه باب لوګن خپل تعارف کوي. باب لوګن ورته خپل نوم وایي آی ایم باب لوګن، زه باب لوګن یم. او څنګه چې تاسو ته ما ویلو چې مایک ینګ هم په خوا کې ولاړ دی او ګپ شپ لګوي، نو مایک ورسه هم خپل تعارف کوي. مایک ورته وایي and I am Mike Young. باب لوګن ورته وایي I am باب لوګن او مایک ینګ ورته وایي and I am مایک ینګ. نو د دې په جواب کې ورته ګلوریا مایک ینګ او باب لوګن د ګلوریا څخه خپل تعارف وکړو. په دې وخت کې خپل پیژندګلوي ورسره وکړه، خو مایک ینګ او باب لوګن ته دا پته نشته چې د دې جینۍ څه نوم دی. نو ګلوریا ورته دې په جواب کې وایي نایس ټو میټ یو باب، له تا سره په میلاوېدلو خوشحاله شوم باب لوګن. نایس ټو میټ یو مایک، او له تا سره هم په میلاوېدو خوشحاله شوم مایک. دې ته شارټلی مایک وایي، یعنی مایک ینګ ته شارټ نوم مایک وایي او باب لوګن ته شارټ نوم باب وایي. نو ګلوریا وایي نایس ټو میټ یو باب، نایس ټو میټ یو مایک. له تا سره په میلاوېدلو خوشحاله شوم باب، او له تا سره هم په میلاوېدلو خوشحاله شوم مایک. او د دې نه پس ورته بیا ګلوریا وایي چې مای نیم از ګلوریا رایورا، زما نوم ګلوریا رایورا دی. د دې نه پس ورته باب وایي، یعنې د دې نه پس ورته باب لوګن وایي نایس ټو میټ یو ګلوریا. باب لوګن ورته هم وایي چې له تا سره په میلاوېدلو خوشحاله شوم ګلوریا. او بیا ورته مایک هم وایي، یعنی مایک ینګ ورته وایي چې یا نایس ټو میټ یو ګلوریا، زه هم له تا سره په میلاوېدلو خوشحاله شوم. نو ګرانو کتونکو دا د بک نمبر فرست، یعنی په لیول فرست کې چې کوم بک وي، بک نمبر فرست انټرکام بک نمبر فرست، د هغې اولنی یونټ و. نو په دې کې د ټولو نه اول دغه سلام وکړي، یعنی دغه هلک، یعنی دغه هلکان چې کومې وي او دغه جینۍ چې کومې وي، دا د ټولو نه اول سلام وکړي او بیا د سلام نه پس د یو بل سره خپل تعارف وکړي. او د دې نه پس بیا چې کومه نیکسټ یونټ را روان دی، یونټ نمبر سیکنډ، تھرډ، فورث او تقریبا ډېرې زیات یونټ دي په دې کې. په هغې کې بیا دا قصه ورو ورو مخکې ځي. بیا به کې ریسټورنټ ته لاړ شي، چاینیز ریسټورنټ ته لاړ شي او دغسې بلها خبرې پکې نورې دي. خو دا یونټ نمبر فرسټ و او په دې کې اوس مزید پروناونسیشنز دي، تلفظ دي چې یو ټکی به ویلی کېږي څنګه، او دغسې کنټریکشنز پام دی پکې. یعنې که چېرته تاسو آی ایم وایئ نو بالکل د دې په ځای وایي تاسو ویلی شئ آم، او که چېرته تاسو هی از وایئ نو دې په ځای باندې ویلی شئ هیز. او ګرانو کتونکو زه امید لرم چې تاسو به په دې باندې پوه شوي یئ، دا سټوري به تاسو انجوای کړې وي.
د دې نه پکې زیات څه نشته او تاسو ته ما وویل چې د دې نه پس پکې خبرې وس وروستې په یونټ نمبر 2 3 او 4 او څومره چې نور دی نو خبره ورو ورو بیا خوند راوړي. نو که چېرته تاسو په دې کې انټرسټ راسته تاسو غواړئ چې موږ په دغه طریقه باندې انګلیش زده کړو نو بیا صرف په کمنټ سیکشن کې یو کامنټ وکړئ چې موږ ته پته ولګېږي چې تاسو په دې سیس کې انټرسټ یئ او که نه نو بس موږ بس تاسو د کمنټ مطابق کار کوو. که چېرته تاسو په دې کې انټرسټ یئ نو بالکل موږ به بیا په دې باندې کار کوو. د ویډیو کتلو ډېره مننه. تھینک یو سو مچ. تھینک یو.